بسم الله الرحمن الرحیم د شرق اړیو تلویزیون ډیرو قدرمنو لیدونکو هرڅوک السلام علیکم په دې هر چا روغ جو خوشاله سوکاله اوسئ د نن خبرو خبرونه ده په خبرونه کې تازه مارشال حمیر کړی کوم دوستانو در سم اوسنۍ خبرونه کې ځل بیا په یو مهم مسله باندې خبرې البته هغه د افغان دسولې د خبرو ځنډ لکه څنګه تاسو پیږی تقریبا شاوخوا دوه کاله کې چې امریکا خپل ځانګړی استاد زلمی خلیزاد افغان دسولې لپاره ګمارلې او توقع دا وه چې په لنډ وخت کې به خبرې کېږي خو په نهایت کې 13 فبروري په وروستیو کې البته طالبان او امریکا ترمنځ د دسولې تړون لاسلیک شو چې دواړو خواوو یو بل باندې د رزو کولو یا نه کولو مسله مطرح کړې او په څنګ کې د طالبانیانو خوشي کولو همدارنګه د زر تنه افغان امنیتي ځواکونو خوشي کولو که څه هم توقع دا وه چې دا په لنډ وخت کې ترسره کېږي خو متاسفانه له اوږده ځنډ وروسته په نهایت کې دولت د 1400 بندیانو نه خوشي کولو خبره وکړه په هغه کې ادعا دا وه چې هغوی په لویو جرمونو ښکېل نهایت کې بیا مشورتي جرګه راغله او مشورتي جرګې هم حکومت ته اجازه ورکړه چې دا 1400 بندیان له زندان څخه آزاد کړي دا هم په دې هیله وه چې په لنډ وخت کې به دغه پروسه ترسره کېږي خو بیا هم اونۍ تېرېږي او پرله پسې ورځې تېرېږي لا هم دغه پروسه نهایي شوې نه ده اوس طالبان ادعا کوي چې د طالب بندیانو د خوشې کولو لړۍ نهایي شوې نه ده او هغه بندیان چې فرانسې او استرالیا په کې انتقاد کړي زمونه خوشې کېږي هغه لا په خپل ځای پاتې دي په عین وخت کې البته ښکېلې خواوې یو بل باندې تور پورې کوي دولت ادعا کوي چې طالبان په لوی لاس د خبرو پروسه ځنډوي او بیا طالبان دا ادعا کوي چې البته هغوی خبرو ته آماده دي باید هغه شرایط چې هغوی ورسره امضا کړي دي باید هغه عملي شي همدغه مسایلو بحث لرو خو دې نه مخکې چې بحث ته راشو یو څه پیغامونه دي موږ سره البته غواړم په هغوی تاسو سره بحث ولرو موږ سره د پولیو اړوند یو شمېر پیغامونه دي آیا پوهېدی یوازې په دوو هیوادونو افغانستان او پاکستان کې تر اوسه هم پولیو پاتې ده او موږ غواړو چې له دې هیوادونو څخه هم پولیو ختمه کړو تر څو نړۍ د تل لپاره له پولیو څخه پاکه شي د افغانستان ډېرې سیمې له پولیو پاکې شوي او موږ له ټولو هغو کارکوونکو څخه چې د پولیو له منځه وړلو لپاره هڅه کوي او هغه والدینو څخه چې خپل اولادونو ته واکسین غواړي د زړه له تله مننه کوو هغه میندې او پلرونه چې خپل اولادونو ته اجازه ورکوي چې واکسین وکړي او صحتمند ژوند ولري د پولیو په له منځه وړلو کې مهمه ونډه ترسره کوي د پولیو کارکوونکي چې ستاسې د کورونو دروازو ته درځي ملاتړ یې وکړي راځئ چې په ګډه سره پولیو له افغانستان او نړۍ څخه پاکه کړو او هغه واکسین چې واکسیناتوران یې زموږ د کورونو تر دروازو پورې رارسوي خپلو ماشومانو ته ورکړو دا پیغام تاسو ته د یونیسف او د پولیو د بیړنیو چارو مرکز یا ای او سي لخوا وړاندې شو دوستان لکه څنګه اشاره وشوه موږ باید خپلو ماشومانو لپاره د واکسین په برخه کې لټې ونکړو هغه کارکوونکي یا واکسیناتوران چې زموږ کورونو ته راځي زموږ کورونو ته دروازې راځي هغوی باید دې ته وهڅوو یا خپل ماشومان دې ته وهڅوو چې د پولیو واکسین واخلي نو راځو خپل بحث ته بحث کې سره ډېر درانه میلمان لري او ښاغلی محمد نادر معمار او همدارنګه حزب الله ملاخیل دواړه تاسو موږ کې مشي بخیر شته سي معمار صاحب بحث راځو لکه څنګه چې ما اشاره وکړه څو ډېر مهمه ده او افغانان د سولې تیږي دي هر لحظه د دې پته مده چې سولې برازي او بن لغانی خبرو شروع کیږي متاسفانه سره ډېر هڅه تقریبا شاو خدای دونیم کاله نړۍ لګیا ده امریکا لګیا ده تر څو بین الافغاني خبرو شروع شي خو نهایت کې موږ هغه نتیجه نه رسېدلې ستاسو نظره په اوس مهال کې اساسي دلایل څه دي چې لا هم طالبان آماده کېږي چې دولت سره کینی خبرې وکړي بسم الله الرحمن الرحیم د لوی او بخون کې خدای په نامه اجازه راکړي چې تاسو ته د میز دوست او تاسو ټلویزیون درنو لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم زه فکر کوم چې هغه مقدسه کلمه چې سوله موږ ورته وایو او یو نه یوازې د افغانستان لپاره بلکې د بشریت لپاره دغه یو ضرورت دی چې یعنی هر موجود ورته ضرورت لري انسان حیوان ټول سولې ته ضرورت لري ول بدبختانه چې د افغانستان په سوله کې موږ ګورو چې د بهرنیو نظریات د بهرنیو هغه نقش چې دی یا د دوی د ګټو مسله چې مثلا په گاوند کې په منطقه کې او په لرې هیوادونو کې تاسو یاد کړل د امریکا موضوع د خلیزات موضوع تاسو ګورئ چې موږ لپاره زوخ په دې باور یم ګرچې سوله ما مخکې ویل چې ډېر مقدسه ده او باید ورته خوشبین اوسېږو ولې کومه سوله چې خارجیان راوړي هغه به دغسې مسایل لري تر مثال تاسو وګورئ آیا امریکا موږ ته داسې سوله راوړي چې دوی د خپلو ګټو نه تیر شي امکان نه لري دوی د ګټې حتمي دي اولیت ورته لري لومړیتوب ورته لري یا مثلا په منطقه کې نور هیوادونه اوس که د طالبانو د تحریک اخرنی د دوی د سیاسي دفتر سفر ته وګورو چې پاکستان ته سفر وکول او بالاخره د ملا برادر هلته ډېر وخت پاتې شو علت یې شو زما په نسبت باندې زموږ تحلیل به څه شی چې دا څنګه یوه اونۍ هلته تېره کړله یا اضافه یې تېره کړله خو دلته برداشتونه دا دي چې پاکستان د خپل نقش نه چې د دغې سولې لپاره چې کومې ګټې خپل ځان لپاره لري او کوم اهداف او موخې چې لري د دې په خاطر په دوی باندې خپل غوښتنې منل دي شاید یو
که شل فیصد مخکې منل اوس شاید کېدای شي ورته وایي دغه تغییرات هم دا ښیي چې دغه اخرنی لیست د طالبانو د حرکت نه اعلان شو دغه فشار ښیي چې په دوی باندې هم د پاکستاني د استخباراتو د کړیو فشارونه شته او د په څنګ کې که موږ افغان دولت ته راشو د افغان دولت که وګورو دغه دې خواته هم د بهرنیو فشار دی په دوی باندې امریکا د خپلو انتخاباتو لپاره اوس دوی کوشش کوي چې په یو شکل نه د اشکالو یو د ورو پزه ځان پیدا کړي دوی دا انتخابات هلته مثلا وګټي د امریکا ولسونو ته یو څه ووایي په خپل کردګریو کې چې افغانستان کې سوله راغلی ولې راځئ چې داسې ووایي چې موږ کوم سولې ته ضرورت لرو آیا دغه سوله ده چې د سولې خبرې د یو نیم میاشتې کېږي یا کال کېږي یا یو نیم کال کېږي چې امریکایان شروع کړی دوی تا ته توافق هم فضا وکړل ولې له روزانه افغانان وژل کېږي تاسو مخکې اشاره وکړله فرانسویانو ملاحظات یا د استرالیانو ملاحظات زه وایم چې آیا دغه سوال چا ورته کړی چې ته د چا په غوښتنه دلته راغلی وي آیا تا دلته ستا شتون کم افغانان یې دلته وژلي دي کم کورنۍ مو تباه کړي دي زموږ اقتصاد هم خراب کړله د یو خوانه د مرستو په نوم یو څه رالیږي خپل ګوډاګیانو ته ورکوي چې هغه بیرته دا پیسې تاسو ته درلیږي بیرته تاسو بانکونو ته ورځي او د په څنګ کې زموږ تلفات د دې ځواب څوک ورکوي که ته چېرته تا دلته څوک وژلی نه وای تا خو ته بند شي او څوک وژني هغه به ځانه دفاع کوي نو بنان زه د سولې په ارتباط باندې مګر چې وویل چې زه خوشبین ورته یم د هر چا نه زیات کوشش باید وکړو چې سوله تامین شي ولې هغه سوله چې هغه د عزت سوله وي هغه د دایمي سوله وي هغه داسې سوله وي چې موږ حداقل د دغې اوسنۍ اقتصادي او اجتماعي او منطقوي او بین المللي او نظامي معاصرې نه موږ استقلالیت پیدا کړو موږ ازادي پیدا کړو هغه ازادي پیدا کړو چې موږ د خپل سرنوشت لپاره تصمیم ونیسو دغه تاسو پلان وکړئ خو فکر نه کوم که دا ممکن وي چې موږ دغسې ازادي خپل کړو دواړو خواوې دغه ازادي پیدا کړي چې هم سیاسي ازادي او اقتصادي ازادي چې خپلې پرېکړې خپله وکړو په اوس مهال کې ښکېل خواوې معاصره دي دواړو خواوې معاصره دي د بل چا په اشاره باندې حرکتونه کوي بیا هم سره دغه ټولو مسایلو د بندیانو مسله چې کله یادېږي د فرانسې او د استرالیا د بندیانو مسله فکر نه کوو دا یو معما داسې یو بهانه ده که نه عملا رښتیا هم دغه مسله د دې باعث شوي چې دغه پروسه وځنډېږي زه تاسو پوهېږئ چې زه په امنیتي مسایلو کې اکثرا سرچ کوم نو زه فکر کوم چې دا هغه ټول استخباراتي موقتي یا مثلا لنډ مهاله برنامې دي دوی آیا دلته سوالونه شته چې دغه سوله چې دا اوس کله تیز شي کله ناتیز شي هغه د کې د فرانسې په څه ګټي او یقینا چې ګټه لري پلان لري د فرانسې عسكر دغه اوس په نور هیوادونو کې شته مثلا تر افریقا پورې عسكر شته هلته عسكر وژل کیږي هلته دغه مسایل چې مخکې کیږي هلته ولدا یې دانه کوي چې مثلا دا بندیان د خوشی نشي ول په افغانستان کې کوي که راځي که داس فکر وکړو چیرته موږ سولې ته ځو نو د سولې لپاره چې دا دونه قرباني کیږي چې 5000 خوشی کیږي دا شپږ ودیم خوشی شي نو دا و د نورم خوشی شي که په دې شپږو د افغانستان په اصطلاح ښه کېږي او دغه د روزمره د لسو سلو د وژلو مخنیوی کوو نو باید وکړو نو بنان تا مخکې وویل چې دغه موږ استقلالیت که چېرته صداقت په افغانانو کې موجود وي زه داسې په ډاګه درته ویلی شم چې دغه سوله موږ کولی شو که چېرته موږ خپل عناناتو ته ورشو که چېرته موږ خپل تاریخ ته رجوع وکړو که چېرته موږ د شیر سرخ جرګې ته لاړ شو که چېرته موږ د مارجې جرګې ته ولاړ شو که چېرته موږ تصمیمونو ته ولاړ شو ولې اوس دا چې داسې افراد په قدرت کې دي که په نظام کې دي او که یې خواته دي ټول د متاسفانه د بهرني استخباراتو تر تاثیر لاندې دي اړی باندې کوم راخل ته تاسو راځم غواړم په دغه مسله تاسو مباحث را سره ولرئ ستاسو نظر ولې دغه خبرې ځنډېږي بالاخره تقریبا میاشتې تېرېږي شپږ میاشتې د امریکا او د طالبانو ترمنځ د ژمنې یا تفاهم تېرېږي په څنګ کې هغه څه چې ادا کېدله راتلونکي هفته کې به خبرې شروع کېږي او راتلونکي کې په هغه کې میاشت تېرېږي لا هم عملا د خبرو دپاره څرک نشته ستاسو هغه لیدو رسې ده په دې برخه کې بسم الله الرحمن الرحیم جناب حلیمي صاحب تاسو ته د میز ګډونوال ته د شرق راډیو تلویزیون درنو لیدونکو د خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم که موږ او تاسو وګورو په سوله باندې بحث نه کوو سوله هم ضرورت دی د ټولو انسانانو دپاره د ټولې نړۍ لپاره خو ولې د سولې په وړاندې باندې خنډونه جوړیږي دلته موږ او تاسو ډېر بحثونه په دې باندې کړي دي چې دا جګړه چې ده دا نیابتي جګړه ده دا پردۍ جګړه ده دا د بل چا جګړه ده یوازې هغه د سون توکي موږ یو یوازې استعمالیږو موږ هېواد زموږ استعمالیږي او ادبا زموږ استعمالیږي نو کله چې موږ دا خبرې کوو نو بیا دلته سوله هم بیا زموږ نه ده بیا دلته چې خنډونه پیدا کیږي نو حتما چې جګړه نیابتي ده جګړه د بل چا ده نو څوک چې هلته د جګړې لپاره امر ورکوي نو هغه حتمي خبره ده چې هغه به د سولې لپاره هم د هغوی نه اجازه اخیستل کیږي که دلته موږ او تاسو وګورو د پاکستان هیواد وګورو یا د سیمې نور هیوادونه وګورو چې دغه تازه د ملا عبدالغني برادر تک پاکستان ته او بیا دلته د دوی په رهبري کې تغییرات راتګ دا پخپل هغه د سولې په وړاندې خنډونه دي چې جوړیږي که موږ او تاسو فرانسې هیواد وګورو ما مخکې هم په دې باندې بحث کړی دی دلته په همدې میز کې چې د فرانسې هیواد دلته موږ نړیوال پرنسپ لرو
او په نړیوال پرنسپ په اساس معنی دلته غا محلي واک چي د دې زندانانو د منګ سره دي که دوی د بهرنیو ادباو په وړاندې جرم هم ترسره کوي پر مثال موږ دا جرم وګڼو چې دلته جرم هم ترسره کړی دی نو هغه محلي واک چې دی دا زموږ سره دی کله چې محلي واک موږ سره دی د دې د خوشي کولو صلاحیت هم موږ سره دی که چېرته زموږ افغان ولسمشر د دې دپاره حکم ورکوي د بخښنې نو دا په هغې هېواد کې هم د قابل د تطبیق دی خو دوی چې ممانعت کوي نو معنا دا ده چې دلته دوی خنډونه ایجادوي غواړي چې هغه د سولې په وړاندې خنډونه ایجاد کړي نه دا چې یوازې فرانسې ایجاد دلته نور د سیمې هیوادونه او زموږ په داخل د نظام کې هم ځینې داسې خلک شته دی چې هغوی ګټې په جګړه کې خوندي دي د هغوی نه غواړي چې صلح راشي نو دغه خنډونه شته دی چې دلته هغه د سولې خبرې ټکنۍ کېږي که چېرته دغه نه وي که موږ او تاسو یو مثال داخل د افغانستان وګورو په داخل کې د افغان ولسمشر ویله چې که جرګه راله موږ به طالب زندانیان خوشې کړو جرګه یې وغوښتل او دې دپاره جرګې خلکو هم غوښتنه وکړه د افغان ولسمشر نه چې دغه بندیان چې دي دا خوشې کړه ولې بیا هم دوی هغسې اقدام ونه که خوشې نه کړل هغه شپږ بندیان چې طالبان ادا لري چې اوسه پورې قطر ته نه دي رسېدلي افغان حکومت وایي چې موږ خوشې کړي دي خو ولې طالبان پرون ویلي دي چې زموږ هغه بندیان نه دي راغلي نو چې نه دي راغلي معنا دا چې دوی د سولې په وړاندې خنډ جوړوي نو دغه مشکلات خنډونه شته دی خو ولې زه بیا وایم چې نه راځئ که دغه څوک چې دغه موږ چې دغه خبره کوو چې بهرنۍ جګړه ده بهرنیان خنډونه جوړوي موږ ته څه پکار دی افغانانو ته څه پکار دی د افغان هغه چارواکو ته څه پکار دی زموږ ولسمشر ته څه کول پکار دی زه وایم چې راځئ دغه ټول خلک چې موږ خوشې کړل دا 15,000 بندیان دوی موږ په ودونو کې نه ونیولي دوی موږ په جګړه کې نیولي دا چې د خوشې کړل دا په دې معنی مانی چې ته غواړې سوله وکړي نو دغه شپږ بندیان دي که سل بندیان د هغوی پاتې دي دا هم ورخوشې کړه چې د هغوی هغه بهانه جویي چې ده دا ختمه شي نو بیا به موږ ته ولسونو ته او خلکو ته به طرف طالبان واقع شي موږ به ووایو چې اوس په ساده اصطلاح مانی چې اوس خنډ چې دی دا طالبان دي نو د طالبان نه به افغان ولس خلک او جامع نړیواله ټولنه په دوی باندې فشار راوړي چې هغه ستا غوښتنې چې تا د امریکا سره کړې د افغان حکومت نه دې نوې کړې تا چې د امریکا سره کومه مسوده لاسلیک کړې وه هغه غوښتنې دې ومنل شي نو اوس ولې صلح ته نه ځي ولې د افغان حکومت سره مذاکرات نه کوي ولې خلکو سره نه کوي تر څو اوربند راشي په افغانستان کې دایمي سوله راشي اړیمه کوم راخل سی یو مسله چې بیا به تکراریږي هغه دولت د خوانه هیله مندي د سولې خبرو لپاره کله د مصالحې شورا مشر عبدالله او کله د ولسمشر شویندیان په بیلابیلو کنفرانسونو کې دا کې چې پلان وخت ویل افغاني خبرو شروع کیږي فکر نه کوي د پردې تر شا یو څلو روانه ده چې مثلا نړۍ یا په ځانګړې توګه امریکا غواړي دواړو خواوې په شکل سره وساتي چې هغه د هغوی خپلې منافع خوندي په څنګ کې په ځانګړې توګه د امریکا انتخاباتو مسله چې کومه مطرح ده د سولې د خبرو لپاره هغه په عادي شکل سره وساتي او تر څو خپلې ګټې خوندي کړي بیا وروسته که هغوی هر څه کول کوي مهمه خبره دلته همدا ده ګورئ که موږ او تاسو د طالبانو او د امریکایانو هغه مسودې ته وګورو دوی ترمنځ چې لاسلیک شوی ده په هغې کې افغان ولس ته او بلکې موږ او تاسو ته واضح نه ده چې په دې کې دوی په څه شي باندې سره توافق کړی دی هغه له اوسه پورې واضح نه ده امریکا چې دلته راغلی ده د خپلو ګټو لپاره ده اوس چې وځي هغوی خپلې ګټې خوندي کوي بیا به وځي دلته که چېرته موږ او تاسو د مصالحې شورا د ډاکټر صاحب عبدالله هغه تیر ځل چې ویل چې موږ سولې خبرو ته آماده یو په نږدې ورځو کې به موږ دوی سره مخامخ خبرو ته کینو ولې په دوه ورځې مخکې د ولسمشر لومړی مرستیال بیا په یو مرکه کې یو تلویزیون سره وایي چې طالبانو سره په هیڅ صورت باندې هغه د زغم وړ نه دي یا دوی سره هغه د مخامخ کار کولو دغه ما کې نشته یا مثلا طالبان دغه د سکرین خاصیت لري هغوی به راځي او لکه هغه سکرین د پاسه چې یو څه ویلي کېږي داسې به وي که نه نو دا هغه خبرې دي چې دا د سولې په وړاندې خنډونه پیدا کوي د نظام استازولي کې که نه دا د یو فرد نظر دی د ولسمشر معمین د خپل مفکوره کېدای شي داسې وشي یا نه په مجموع کې د اوسني نظام پالیسي یا په اصطلاح باندې راتلونکي همداسې قضاوت همدا چې طالبان هم د سکرین په سر باندې به مثلا محوه کېږي او ختمېږي داسې یو څه به وي ستاسو دا خو هېڅ دا خو بیخي د امکان نه لري خبره ګوره دا طالبان هغه څوک دی چې نن د افغان حکومت دې ته مجبور کړی دی چې هغه 15,000 بندیان ورته خوشې کړي طالبان هغه څوک دی چې د افغانستان په 70% خاوره باندې د هغوی د ادا په اساس باندې هغوی حاکمیت لري طالبان هغه څوک دی چې د نړۍ سوپر طاقت دې ته قایل کړي چې هغوی سره کینې مذاکرات او میسته او هغوی سره هوکړه لیک لاسلیک او هغوی مجبوره کړي چې د افغانستان نه به وځي تاسو نو دا موږ نفي کولای نه شو دا موږ داسې نه شو کولای موږ د طالبانو ته د حزب اسلامي د حکمتیار صاحب په سترګه باندې نه شو کتلی چې حکمتیار صاحب راغی او دلته نظام سره مدغم شو او دلته هغوی ته کوم امتیازات ورنه کړی شو ولې طالبان اوس دلته هم په سیاسي لحاظ باندې د افغانستان حکومت نه په اوچت موقف کې دي او هم په نظامي لحاظ باندې هغوی چې څه وغواړي هغه کولی شي ګورئ موږ او تاسو د طالبانو چې کوم ځای د دوی هغه ګرین ساحې چې دوی ورته ګرین ساحه وایي دوی ته کمربند تاو کړی ده چې دا زموږ ګرین ساحه ده هماغه ځای هغوی هدف کولی شي او ټارګټ کېږي او راځي معنا دا چې دا دلته یو قوت دی او قوت چې دا نفي کول ډېره مشکله ده 2000
اول کال نه را پدې خو 2000 کال شو دوی پدې هڅه کې چې طالبان به موږ مات کو طالبان به موږ د جغرافیا نه ورک ولی ورک نشو ورکه څوکل موږ افغانان پکې وجل کیګو هغه به وسه خلک پکې وجل کیږي موږ وای چې راځي د ورکول نه تیر شو د نه پکول نه تیر شو هغه د سکرین د استعلان نه تیر شو راځي صلح وکړو طالب څوک دی افغان دی کنه ته څوک یې افغاني دغه کم خبرې چې ته کېدل ته نه تا په کار دی دلته ګوره دغه خبرو ته راشو دا د یو فرد خبره نه ده که زه چیرته د یو خبره کوم زه یو فرد یم کېدای شي چهار څه مې وویل دا دومره مهمه نه ده خو ولې د ولسمشر لومړي معاونیت په استازیتوب باندې چې کله ته خبرې کوې که چېرته امرالله صالح دلته د روان د سبس په نمایندګۍ باندې خبرې کولې بیا مهمه نه وه ده به د خپل تنظیم یا هغه د خپل هغه اهداف به یې لرل کېدای شي دغه خلکو سره یې همدغه شانې عقده درلودله ولې دلته د لومړي معاون په صفت باندې ده سره په دغه میز کې دغه شانې الفاظ کارول دا زما په نظر باندې دا د سولې خلاف نظر دی او دا د سولې په وړاندې خنډونه پیدا کوي ډېر زحمتمنه کوو درنو لیدونکو د بحث په دې برخه کې ځو البته یو څه پیغامونه موږ سره دي د پولیو په اړه پولیو واکسین د اسلام نظره د کعبه شریفې د امام په ګډون د رڼې له ګوډ ګوډ څخه اسلامي عالمانو ویلي چې د ناروغیو په وړاندې وقایه د اسلام له نظره ضروری ده او هر هغه کړنه چې د وقایوي اقدامات د مخنیوي په موخه ترسره کیږي او د بشریت په زیان وي د اسلام مقدس دین له نظره نامشروع ده د الازهر دیوبند او اسلامي فقهي اکاډمي په ګډون مشوره اسلامي مراکز او د افغانستان په داخل او بهر کې دینی مدارس تایید کړي چې د پولیو واکسین د ماشومانو د خوندلو لپاره اړین ده ځینې کسان په دې اند چې د پولیو واکسین د مسلمانانو پر وړاندې غربیانو توطیه ده خو دا یوازې یو بی بنسټه اوازه ده په حقیقت کې یو شمېر اسلامي هیوادونو د واکسین په مرسته پولیو له خپلو هیوادونو پاکه کړې ده ځکه نو خپل ماشومان مو د پولیو او نورو ناروغیو پر وړاندې واکسین کړئ دا پیغام تاسو ته د یونیسف او د پولیو د بیړنیو چارو مرکز یا ای او سی لخوا وړاندې شو لکه څنګه چې اشاره وشوه د علماو له نظره د پولیو واکسین په شمول هر هغه واکسین چې کولی شي زموږ ماشومان له امراض څخه خوندي کړي نو په کار داده شي په هغه برخه کې کورنۍ غفلت ونه کړي خپل ماشومان واکسین کړي راځو خپل بحث ته بیا هم سری مشي خپرونې ته راځو معمار ته تاسو ته ژبنۍ ترمینولوژي چې دواړو خواو باندې کله کله انتقاد کېږي چې مثلا طالبانو یو شمېر مشران کله ناکله داسې اصطلاحات کاري چې هغه په مجموع کې نفاق ته او بدبختۍ ته او جګړې ته زمینه برابره په عین وخت کې په نظام کې یو شمېر کړي په لوړه کچه باندې دغسې خبرې کوي چې هغه اوسنۍ دغه د سولې پروسه سوګداش کولی شي ستاسو له نظره ژبنۍ ترمینولوژي یا ادبیات څومره مهم دي چې په دغسې یو حالت کې چې موږ سولې ته په لنډ واټن کې یا د سولې دپاره هیله مندي زموږ زیاته شوې ده څومره مهمه ده چې باید موږ په دغه برخه کې پام وکړو زه فکر کوم چې که موږ د سولې واقعي معنا باندې پوه شوی وی او اراده او صداقت ورته وی نو د هغې اصول لري کله چې سولې ته ورځي یا مثلا هغه ماحول ورته برابرېږي مثلا میډیا وي مملکتونه دا د امریکا او منطقه او ټول به دې ته موافقه کړې چې افغانان باید خپل منځونو کې کینی او مذاکرات زه فکر کوم چې دغې لپاره دغه اصطلاحات چې مثلا قومي مسایلو ته دغه اوس نه لمن وهل ژبني مسایلو ته مثلا حتی مذهبي مسایلو ته یا د په کل کې د ملي ګټو اوس افغانستان طالب هم دا کوي چې زما دی حکومت هم دا کوي چې زه دفاع کوم هغه هم وایي چې زه دفاع ترې کوم نو اوس دغه موضوع چې شو ملي شو ټولو شوله او داسې باید طالب ونه وایي چې دا عسکر چې دلته جنگ کړی دی دا عسکر باید نور محو شي نابود شي دا د ملي ګټو په خلاف خبره ده یا مثلا حکومت باید داسې ونه وایي لکه چې زموږ ملګری ورته اشاره وکړه لکه د معاون اول د ریاست جمهوري واقعا کله چې په سیر سیر یو موقف نه چون دویم فرد د افغانستان د هغې موقف نه غږېږي باید دغه ټول عرفونه چې هغه یعنی سیاسي ادبیات دی حکومت ولی ښیي مثلا کوم کنونسیونونه ده چې ته ژمن یې چې په هغه کې یو دا دی چې باید ته تعصب ونه لرې په داخل د خپل ملک کې نه دا چې بنګلي کورنۍ سره باید ونه لرې باید داخل ملک کې ونه لرې مثلا داسې ادبیات کارول چې دوی سره کار نه کول دا درسته نه دي زما په نظرم پاتې شوله دا بدبختانه چې زمونږ په سیاسینو کې یا زمونږ په دغه زمامدارانو کې چې دغه دېرش کاله قدرت ته راغلي دي مجاهدینو د دورې نیولې تر دا اوسه پورې دوی یوازینی شي ته چې ډېر زیات وخت ورکړی او دغې نه استفاده کړی دی دغه د ژبې دغه د منطقې دغه تعصبات دي تاسو وګورئ په هندوستان کې به یو وخت چې جګړې کېدلې د مسلمانو د هندو په نوم باندې نو بالاخره هغه د دوی مشران به څه شی کول د ورځې به هندو تله هندوان به د مسلمانو ځای به یې وسوځوله هغه به بله ورځ راتله د دوی ځای به سوځوله جګړه به وینې به تویدل او اما ماښام د دوی مشران د مسلمانانو د ډلې مشران او د هندوانو دوی به ټول سره ناست یو ځای به سره شراب څښل یو ځای به سره میلې کول یو ځای به سره تماشې کولې زه فکر کوم چې دغه بد فرهنګ چې زموږ په سیاسینو کې یا زموږ په زمامدارانو کې د ډېر وخته دی یعنی دوی یوازینی وسله اوس که یو څوک محکمې ته راکش کوي دستي او قوم درېږي چې مثلا هغه د فوټبال د مسلې په ارتباط باندې
پای پنشیر ته مثلا عملیات په ناکام شول قانون څنګه منګول نه وو ساتل شو ور به چې دا پنشیر باندې تعرض دی ته تست نه دی زه فکر کوم چې ما مخکې ټلویزیون کې وویل پرونه چې نور د دې وخت تیر شوی دی چې زه په تا ګوتې ونیسم تا ته او ته ماته ونیسې اکثرا په دې ټولنه کې ګورې یادی خلقیان پرچمیان پلان کوي جهادي ډلې دا اوس دې وخت نور نه دی د دې وخت رسېدلی دی چې نور هغه شاته مسایل تاریخ ته پرېږدو اوس راځئ چې د نوي افغانستان لپاره د سولې ته څنګه ورتګ وکړو سولې ته څنګه نږدې شو یووالي ته څنګه نږدې شو نو دا باید نور دغه خپل فرهنګ داسې فرهنګ کړو چې د مذاکراتو کې یا دغه فضا چې اوس برابر شوی دی باید مونږ غلط ادبیات استعمال نه کړو حتی باید ولس ته مونږ ولس ناهیلي نه کړو حتی د شنونکو نه زما دغه هیله ده چې مونږ باید داسې خبرې ونکړو چې یعنې خلک بے باور کړو سولې ته یقینا مشکلات شته په نظام کې داسې مشکلات شته چې همدا اوس شاید په دې نظام کې په سولو کې اویا فیصده داسې کسان شته چې دغه سوله نه غواړي خو که سوله وغوښتله بیا به محکمه یي که نه دغه پیسې اوس پخوا د یو خر نه درلودله اوس ته د بلیونو ډالر خاوند دی خو سبا انتقالي عدالت را درسره حساب کوي که نه نو دی څنګه سوله غواړي سوله راشي خو د دې به پوښتنه کېږي چې لس کاله شل کاله مخکې تا یو خر نه درلوده اوس ته راغلی دا مارکیټونه دا ټاورونه او دا بارني پیسې وګوره دا سوله مانې ده که هر څوک وایي اوس پرې تاسې مذاکراتي ټیم کې وګورئ زه فکر کوم چې کاشکې مونږ خپل کمبود ما په طالب او په حکومت باندې دا غږ دی مونږ راځئ چې نور داسې اصطلاحات وکاروو چې نور نه وایي چې خرابه ووایي چې زمونږ کمبود مثلا د سولې په ډګر کې مونږ کمبود لرو د مذاکرات ټیم په ډګر کې کمبود لرو باید مونږ داسې کسان اوس په سولې په عالي شورا کې پلار ناست دی په مذاکراتي ټیم کې زوی ناست دی آیا افغانان نور نشته آیا دلته نور سیاسي شخصیتونه نشته آیا د ولس استازي نشته نو دا ټول چې تاسو سره تقسیموئ نو دا سوله څنګه راتلی شي دا سوله د حزنه په شک سره ورته ګوري نو زه بیا هم وایم چې مونږ په یو شي عقیده لرو مسلمانانو چې دا چې الله پاک وایي چې وسوله خیر انشاءالله دا سوله راتلونکی دی که نن نه وي سبا به وي دا شخصیتونه به نه وي دا کرکټرونه به نه وي دا دغه د هندي فلمونو د امریکایي فلمونو دا بدماشان او دا د فلم مالکان به نه وي ولې دا وطن به وي د وطن د به ازادي راځي د وطن د به سوله راځي او د وطن کې به هر چا سره به حساب کېږي چې چا حساب ته غاړه کښېنه خودله هغه به یې تاریخ هم محکوموي او د دغې ځمکې نه به نیست نابود یا د روړ دغه تشریفاتي مسایل دي ممکن یو څه د دې باعث شوي چې د خبرې وځنډي مثلا مذاکراتي میز به کوم بیرغ لګول کېږي د اماراتو بیرغ به لګول کېږي ملي بیرغ به لګول کېږي مثلا څوک به څنګه یو څوک به څنګه پروسې دپاره دا څومره جدي مسله ده زه خو وایم چې دا د صلحې د معنی دپاره همدغه خنډونه دي واړه واړه که نه دا خو څه خبره نه ده زه وایم چې ما ته صلح مهمه ده او هر هغه څه راته مهم دی چې د افغانانو وینه ودرئ هر هغه څه راته مهم دی چې په افغانستان کې جګړه ودرئ دلته د بیرغ خبره ده بیرغ به زمونږ په افغانستان کې به وروسته باز دی چې بیرغ به سپینی بیرغ به سور تور شینی کم به دا به بیا هلته په مفصل خبرې کېږي نظام به جمهوریت یا امارت وایي ګورئ دلته دغه واړه واړه شیان چې دي دا د سولې دپاره خنډونه دي لکه اوس که زه تاسو ته یو بل مثال وایم د همدغې خبرو په دوام باندې چې کله کله ولسمشر یو دا خبره کوي چې مونږ د افغان حکومت په نظام کې د طالبانو ادغام ته ژمن دی ادغام ته ژمن دی که نه ګوره ادغام او صلح دا جدا خبرې دي که ته چېرته یو څوک راولې چې ته ما سره دلته تا ادغام کومه پکې نو دا خو صلح نه ده که نه دا خو د تسلیمۍ په معنا مانې ده بله خبره دلته دا ده چې که مونږ وایو چې نه دلته ما ته جمهوریت سره کرخه ده زه صحیح ده چې جمهوریت منم کم جمهوریت هغه جمهوریت چې تا یې په سر معامله وکړله ولسونه راووتل رایه ورکړله د جمهوریت لپاره یې رایه ورکړله او تا مشارکتي حکومت جوړ کړه دا جمهوریت دی همدا اوس بیا د کوم جمهوریت خبره ته کوم جمهوریت ته یادې هغه څوک چې دلته مظاهره کوي او تی وژنې دا جمهوریت دی نو دلته خبره دا ده چې زه وایم چې راځئ یو ځل د افغانانو وینه ودروئ دغه صلح راولې دا څلوېښت کاله مونږ په دې بدبخته جګړه کې ښکېلو هیواد هم خپل وران که ملي افتخارات هم خرڅ کړل هیواد هم هغه دی په پرزي کرخه باندې ازغن تار هم هغه دی تیر شو خپلو کې هم څلوېښت کاله په میلیونونو افغانان ووجل شهیدان هم کړل د نړۍ ګوټ ګوټ ته مهاجر کړل بې کور هم کړل او اوس مونږ په داسې شیانو باندې بوخت یو په جزئیاتو باندې چې بیرغ به تور وي بیرغ په سر کې به د میز په سر کې به ته ناست یې که د میز په سر کې به زه ناست یم زه وایم چې راځئ یو ځل څو شیان مشخص کړئ جناب حلیمي صاحب زمونږ او ستاسو مشکلات د طالبانو او د افغان حکومت مشکلات په څه شي دي هغه په څه شي باندې چې مشکلات نه دي مثلا په اساسي قانون باندې مشکلات دي دا جدا کېده
خو افغانستان زمونږ هیواد دی، په دې معنی مشکل نشته کنه. دغه کم معنی چې مشکل نشته، دا کټګوري کې دا لیست کې دا جدا کړي په څه شي مشکل دی؟ مثلا په اساسي قانون په تعدیل معنی مشکل دی. صحیح ده، په اساسي قانون خو څه د قرآن کریم آیات نه دی کنه، او اوسني عصر سره برابر هم نه دی اساسي قانون. تغیر پکې راځي رایه دش، تعدیل پکې راځي رایه ولی پکې کنه. که چېرته په دې معنی د افغانانو وینه درول کېږي، ودي درول شي کنه. خار ازو دي ته کوس وایو چې جمهوریت د امارت دی، کچیرته په امارت کې زما افغانان نه وجل کیږي او ماته پکې هوسا ژوند، امنیت او اقتصاد پرمختګ دا ټول پکې رانغښتل کیږي، نو وزي په جمهوریت څه کومه؟ ګوري دا هغه دیموکراسي خو زه نه غواړم کنه چې ته په غرف کې نشي پلي کولی او راځي دلته سمپل اول په ما باندې تطبیقې بیا وړي هلته پلي کوي. ګوري دا نن چې کوم جمهوریت موږ دلته چغې وو، د دیموکراسۍ موږ دلته چغې وو، جناب حلیمي صاحب باور که دا په اروپا کې دا په اروپا کې نشته دی، خو موږ دلته د تطبیق لپاره لګیو څه شی کو قرباني ورکو. موږ د تطبیق لپاره لګیو د میلیونونو افغانانو او خلک مو وجل. نو زه هم چې دا واړم مسایل دي. بله خبره ګوره، دا د ولسمشر په یو بیان کې وایي چې موږ تحمیلي سوله نه غواړو. زمونږ سوله په کار ده استاد محترم، که هغه تحمیلي که غیر تحمیلي، هغه سوله په کار ده چې زما افغانان پکې د وجنې نه خلاص شي، زه پکې د مرګ نه خلاص شم، زما په ملک کې امنیت راشي، زما په ملک کې سوکالي راشي، زما په ملک کې اقتصاد. ګوري موږ باور وکړو چې د موږ چې کله په افغانستان کې ژوند کوو، موږ د نړۍ یو جز یو. موږ باید د نړۍ د نورو هیوادونو سره اوږه په اوږه د نړۍ په پرمختګ کې رول ولوبو. موږ د نړۍ په کم پرمختګ کې موږ رول لوبولی دی؟ موږ د نړۍ په کم پرمختګ کې لاس لرو؟ موږ د نړۍ سره څنګه ځان سیال کولی شو؟ د هغه وخت کې کولی شو چې موږ دغه جزئیاتو نه راووزو، صلح وکړو. نو بیا زه دا قوت په ځان کې وینم، دا قوت په ځوانانو کې وینم، دا قوت په مشرانو کې وینم چې کله موږ صلح وکړله، موږ په یو سمت باندې روان شو، موږ هر څه بیا لرو. موږ بیا په هغه وخت کې نړۍ سره ځان سیال کولی شو، بیا موږ په د نړۍ پرمختګ کې به موږ مستقیما لاس لرو. موږ به په نړۍ په د نورو هیوادونو په سر باندې خبرې کوو. خو دلته اوس موږ داسې هیواد یو چې باور وکړي چې ټول څلوېښت کاله مو یو بل ووجه، خپل افتخارات هم خرڅ کړه، خپل بیرغ هم خرڅ کړه، خپله خاوره مو خرڅه کړل. دا د چا دپاره؟ د پردیو لپاره. موږ کله دا خبره کوو، د استاد رانه خفه نه شي، مشران دي زمونږ، چې موږ 15000 کاله تاریخ لرو. باور وکړئ عالمي صاحب، 15000 کاله تاریخ ول ولا ټول هم جګړه کړې ده، ټول یو بل وجلی دی. نو زه هم چې راځي دا 15000 دا 15-16 کاله د ګاونډي هیواد پاکستان کېږي، نن در باندې لوبې کوي، نن زمونږ سرنوشت هغه ټاکي. د تیر ځل د مجاهدینو دورې د سولې خبرې کوم یو تاسو وګورو، هغه کې پاکستان غوښتل چې افغانان چې د سولې د خبرو طاقت نه لري، افغانانو کې د سولې خبرو وړتیا نشته دی. دا مجاهدینو ډلې دا داسې وانمود کولې نړیوالو ته چې دا خواران د جګړې خلک دي، خو د سولې د خبرو د مذاکراتو نه دي، او د دې ژوندي مثالونه نشته دی. نن پاکستان هماغه رول لوبه لوبوي، امریکا ته وایي چې جګړه خو دوی کوي، خو که سوله کوي، خبرې کوي، مذاکرات کوي. ما سره یې وکړه چې زه څه غواړم او ته څه غواړې. افغانستان نه وځي، زه به دې وباسم، ته ځې څنګه ځې؟ او دوی سره سوله کوي په کومو طریقو کې؟ دلته که افغانستان کې یو دایمي او پایدار سوله راشي، او دلته داسې یو نظام موږ ولرو چې هغه په ټول افغانستان باندې حاکمیت ولري، هغه د پرمختګ لپاره، هغه د اقتصاد لپاره کار وکړي. نو ته څه فکر کوې چې پاکستان داسې یو هیواد په ګاونډي مني چې هغه د خپلو خپو ودرېږي، هغه د یو برجسته نظام ولري، هغه د خپل ملي حاکمیت نه دفاع وکړي؟ هېڅکله هم پاکستان، ایران او د سیمې نور هیوادونه نه غواړي چې په افغانستان کې دغسې یو مقتدره نظام رامنځته شي. زه هم حل لاره دا ده، مخکې چې مې وویل چې راځئ دغه جزئیاتو نه تیر شو، موږ ته صلح په کار ده. راځئ یو ځل صلح وکړي، دغه نور ټول موضوعات چې دي باور کړم چې دا د صلح نه وروسته موږ حل کولی شو. موږ په دې معنی توافق ته بیا رسېدلی شو چې بیرغ به زموږ څنګه وي، موږ په دې معنی توافق ته رسېدلی شو 15 کاله وروسته چې جمهوریت به مو څنګه وي، موږ دې ته په توافق معنی رسېدلی شو چې موږ پرمختګ د کم ځای نه شروع کړو. خو اوس یوازینۍ لاره چې ده، زه هم چې وړو جزئیاتو نه را تیر شي، دا شپږ بندیان دي، کسل دي، که 15000 چې خوشې کړل، هغوی مجرمان نو، هغوی قاتلان نو، هغوی افغانان نو وجل چې وجل یو دام ورخوشي کا چې د هغوی بهانه ورکه شي. سولې مذاکراتو می سکیر په بیرغ باندې جنجال مکوي، د مذاکراتو ټیم باندې جنجال مکوي. مخکې معمار صاحب ورته اشاره وکړه، باور وکړه چې کله ته موږ په کلیوالي ساته باندې وړې وړې جرګې چې کوو، وړې وړې جرګې، هغه مقابل طرف ګورو چې زما د مقابل طرف څوک دی، ته د هغې طرف جرګمار وګوره، د هغې طرف مذاکراتي ټیم وګوره، زما وګوره. زه هم چې هلته عالم ناست دی، باید زما په طرف کې یو عالم ورسره ناست وي چې هغه ورته قرآن او حدیث خبره کوله، چې د زما عالم خو ورته قرآن او حدیث ویلی وی کنه. دلته داسې څوک راوسته د یو څو نه بغیر باور وکړه، که هغوی چېرته په کلیوالي لحاظ هم جرګه کړې، پاتې لا په نړیواله سطحه باندې چې د ملک ته د صلح راولي، ملک ته د ارامي راولي، هغوی جګړه کړې ده 40 کاله، په جګړه کې خیر دی. او فکر نه کوم که دغسې ټیم لکه دا دوی چې انتخاب کړی دی، تاسو د هغوی او د
دوی ټیم سره پرتله کې ډیر زیات توپیر لري. بیا موږ دلته زمونږ او د هغوی د پرمختګ پته لګیږي چې آیا هغوی پرمختللي دي که موږ یو، ځکه هغوی عالمان راوسي، هغوی پروفیسران راوسي، د هغوی دارالمفتي راوستی دی، او موږ څوک وروسي دي؟ موږ په چا باندې هلته خبره کوو؟ قدرمنو لیدونکو او اوردونکو، دا چې د خبرونې په پای کې بیا هم غواړم یو څه پیغام تاسو سره شریک کړم. ولې خپل ماشومان واکسین کړو؟ په دغه دلایلو بحث لرو چې د ماشومانو واکسین څه ګټه لري او موږ ولې باید د خپل ماشومان واکسین کړو. په منظمه توګه واکسین کول د خښتو د دیوال جوړولو په څیر دي. هر څومره چې په یو دیوال کې د خښتو شمېر زیاتېږي، هغومره دیوال ورسره محکم کېږي. په عین شکل هر څومره چې ماشومان ډېر واکسین کېږي، هغومره له پولیو څخه خوندي پاتې کېږي. د واکسین پرله پسې کمپاینونه ستاسو د ماشومانو د لا خوندو په موخه ترسره کیږي. همداراز له تلپاتې فلسخه د ماشومانو د خوندیتوب لپاره لاندې ټکي په پام کې ونیسئ. لومړی، په هره دوره کې دوه څاڅکي واکسین اخیستل. همداراز د پاکوالي سیستم ته زیاته پاملرنه کول. د غذا تر خوړلو مخکې او تشناب ته تر تللو وروسته د لاسونو پریمینځل. څلورم، د نورو ناروغیو پر وړاندې د ماشومانو واکسین کول. دا پیغام تاسو ته د یونیسف او د پولیو د بیړنیو چارو مرکز یا ای او سی لخوا وړاندې شو. لکه څنګه چې سپارښتنه وشوه، باید موږ هڅه وکړو د پولیو د مخنیوي لپاره ټول هغه تدابیر په پام کې ونیسو چې هغه کولی شي زموږ د ماشومانو په خوندي کولو کې مرسته وکړي. نو دوستانو، زموږ د خبرونې وخت هم پای ته رسېدلی دی. د راتلونکي بلې نوي خبرونې چې بیا ستاسې په درنې خدمت کې حاضر یو، تاسو په لویو متعلق ته لاس ورو. خوشحاله سوکاله اوسئ. الله مو مل شي.